امن ٹی وی درنو مینوالو سلامونه احترامات دوستانو ٹھیک ٹھاک کر کیوٹ منو یو بلا بربنڈا ویڈیو هم په منظر عام راغلی دی دینه مخ کی هم یو ویڈیو راغلی و اوس هم تازه بربنڈا ویڈیو راغلی دی کته دا کیوٹ منو ویڈیو تاسو هم قتل غواړی نو دا ویڈیو تر اخیره را سره وګوره کوم ملګری چې زمونږ د امن ٹی وی آفیشل چینل کې نوی دی نو مهربانی وکړئ زمونږ د امن ٹی وی آفیشل چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ پاکی اور سره د ټلې نشان هم وه پګو دوستانو ټیک ټاک کری کیوټ منو به تاسو ډیره ښه پیژنې چې په سوشل میډیا باندې د کیوټ منو یو بربنډا ویډیو وایرل شوی و چې په دغه ویډیو کې بربنډ ډانس کړی و دوستانو د کیوټ منو د دغه ویډیو دعوی په خپلې خور او خورزو باندې کړی وه چې زما ویډیو دوی وایرل کړی دی د دغه ویډیو په حوالے سره پریس کانفرنس هم کړی و خو قدرمنو په هغه ورځ ناست صحافیانو کې دا تفوس تی چا هم و نکړو چې دا سی کوم مجبوری وا چې تاسو بربن ډانس وکړو د کیوټ منو ټیک ټاک آی ډی وګوره چې ښکاری دا سی چې دا یو خاندانی ډانسر دی د خپل شهرت دپاره د ځان مشهور کولو دپاره دا قسمه خربې استعمالوي د دغه پریس کانفرنس نه وروسته د کیوټ منو د ټیک ټاک آی ډی وګوره چې په زرګونو فالوور ورته راغلو ټولې ډرامې دي دا هر څه د خپل شهرت دپاره کوي کومه ویډیو چې وایرل شوی دی دی دوی په خپله وایرل کړی دی ولې چې د داسې ویډیوګانو د لاسه دی خپل ځان په منظر عام راوړي چې خلک مونږ وپیژني چې مونږ ډیر زیات مشهور شو